مستانه سه نوی غزل ده نوی نوی غزل در از آسیب مال چه خبر شم ستا لأصل و رسوخه واو چه خبر شم ستا لأصل و رسوخه ده وفا تمامش ودن منسوخه چه خبر شم ستا لأصل و رسوخه ده وفا تمامش ودن منسوخه او چه دکان کمی سوک غواری حال داوی مستانه سه چې د کام کمی څوک غواړي حال داوي په اوبو کې سر وشسي لکه لوخه چې د کام کمی څوک غواړي حال داوي په اوبو کې سر وشسي لکه لوخه او رضا صاحب شعر دی چې سند پنجاب کې څه قراره قراری ده سند پنجاب کې څه قراره قراری ده پښتونخوا کښې تل مرګونه ټخه ټوخه سند پنجاب کښې څه قراره قراری ده پښتونخوا کښې تل مرګونه ټخه ټوخه معصوم صاحب شعر ده پاکستان کې بېستنه د ډاکټران دي پاکستان کې بېستنه د ډاکټران دي هر سړی لګوي ستنې چخه چوخه پاکستان کې بېستنه د ډاکټران دي هر سړی لګوي ستنې چوخه چوخه بې وفا وکښلو دغسې مثال دی بې وفا وکښلو دغسې مثال دی لکه بیره چې پخه شي خو ویستوخه بې وفا وکښلو دغسې مثال دی لکه بیره چې پخه شي خو ویستوخه او اس قدم او اوښ وطن ګوري متل دی اس قدم او اوښ وطن ګوري متل دی یو فطرت د شاعر بالکل دی لکوخه اس قدم او اوښ وطن ګوري متل دی یو فطرت د شاعر کټ مټ دی لوخه او هغه پیغله چې تله ګوتو په سرونو هغه پیغله چې تله ګوتو په سرونو نن مانده مانده ګرځېږي لکه کوخه هغه پیغله چې تله ګوتو په سرونو نن مانده مانده ګرځېږي لکه کوخه او شا طلب چې د څه وکړم رب راکړي شا طلب چې د څه وکړم رب راکړي بس یو ته مې حاصل نه کړلې ګلرخه بس یو ته مې حاصل نه کړلې ګلرخه